وی حضرت عیسی علیہ الصلات والسلام یو ځلی بار ته ووتو نو په لاره کې والا مخې له ابلیس ورغی ابلیس شیطان والا مخې له ورغی نو په دې یو لاس کې ګبین راغستی دی او په بل لاس کې ایری راغستی دی ابلیس سره په یو لاس کې ورسره څه دی ګبین دی په بل لاس کې ورسره څه دی ایری دی ایری نو عیسی علیہ الصلات والسلام ورته فرمایل و اې د الله دشمن بیا چرته روان یو دا په دې لاسونو کې دی اغستی څه دی د الله دشمن بیا دې څه ارادې دي نو دې ابلیس ورته وویلو و اې عیسی دا ګبین چې دی که نه دا ګبین دا مې په هغې چا پسې اغستی دی چې څوک غیبت کوي څه کوي غیبت کوي نو دا ګبین د هغه په دې شونډو ومږمه نو هغه له دا غیبت ډېر خوند را پرېږدي دا غیبت یو مرض دی کو خیال وکړی په دې چې څوک عادت وي په هغه ګوره هسې ټایم نه پاس کېږي دی به دکان ته حجرې ته سړک ته دی به ځان له دبۍ څوک ګوري چې د سره کېني او د چا په سر باندې بحث وکړي داسې خلک وکړي که نه وي خو دی چې د چا سره کېني د چا په سر به یې راغستی نو ابلیس وي وی دا ګبین مې دې له راغستی دی چې څوک غیبت کوي چې برې شونډو ورته ومږم چې ښه خوند ورله را پرېږدي ښه خوند ورله را پرېږدي او ګوره کې حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي غیبت چې دی که نه الغیبة اشد من الزنا دا د زنا نه بدترینه ګناه ده غیبت د زنا نه څه ده بدترینه ګناه ده اوس تاسو به وایئ چې غیبت د زنا نه څنګه بدترینه ګناه ده نو د هغې مقصد دا ده چې د یو سړي نه زنا وشي زنا که نه نو دی خپیمانه وي که نه وي دی خپیمانه وي خامخا څه وباسي ای چې په زړه کې څه نا څه ایمان وي د چا نه بدکاري وشي دا انسان څه وباسي ضرور توبه وباسي دی ډېر خپیمانه چې دا رانه څه وشو چې په زړه کې ذره بره ایمان وي چې ایمان په کې نه خو بیا څه کوي نو کوي دی او غیبت چې کوي نو دې نه څوک توبه نه وباسي ځکه دا چا ته ګناه نه ښکاري نو هنګې دا ګناه کبیره ده دی په دې ګناه کې مبتلای د بل سپکاوی کوي کوي په زړه کې دا راځي هم نه چې زه په ګناه کبیره کې مبتلای ما دې وجه دی حدیث مبارک ورته ویلی شي چې ګوره غیبت د زنا نه غټه ګناه ده د زنا نه پکې سړی توبه وباسي غیبت نه پکې ډېر څوک وباسي نه توبه او بلکې په غیبت کې به څه کوي چې د چا دې غیبت کړی دی که نه نو دا غنه بم معافی غواړي د الله په دربار کې بم توبه وباسي خو چې د چا د غیبت کړی دی هغه ته بم وچې لکه ګورې ستا مې ډېر بدي بیان کړي خو معافی راته کوه خو هغه معاف نه کړي الله دې نه معاف کوي یاد وساته نو ابلیس وي دا ګبین مې دې له هغه سره دا شهه ده دا مې دې له هغه سره چې څوک غیبت کوي چې په دې شونډې ورته ومږمه او خاص کر زه هم د دې ښځو د شونډې خو د دې ګبین نه ډو خالي کېږي نه ځکه چې د هغوی خو بل کار نه وي غیبتو خو چې دوه تنه یو ځای کېږي په درېمه باندې به یې راغستي خوس خوس به یې راښکړي موکسې کوي نو دې نه ځان ساتل پکار دی وي ښه په دې رو باندې څه کوي وي دا ایري د یتیم په سر باندې اچوم چا په سر باندې اچوم د یتیم په سر باندې اچوم چې خلک تینه نفرت کوي دایری د یتیم په سر باندې ځکه اچوم چې خلک تینه څه شروع کی نفرت شروع کی حالانکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وایي چې کله یتیم جاړي د الله عرش پړه کېدو شي چې کله یتیم په جړا شي د الله عرش پړه کېدو شي او الله تبارک وتعالی فرشتو ته وایي اے زما فرشتو لاړ شئ په دې ماشوم چا ظلم وکړو چې د هغه پلار ما په خاورو کې فټ کړی دی په ده باندې چا ظلم وکړو چې د چا پلار ما په خاورو کې فټ کړی دی په دې بې کسه باندې چا ظلم وکړو نو په یتیمانانو باندې څه پکار دی رحم پکار دی رحم پکار دی حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وایي چا چې د ځان سره یتیم په خوراک کې شریک کو کنه الله تبارک وتعالی د دغه انسان د پاره جنت واجب کو الله تبارک وتعالی د پاره څه واجب کو جنت واجب کو چا چې یتیم ځان سره په خوراک کې شریک کو چې روټۍ خورای یا خو ځان له دسترخوان له څوک راولی داسې غریب او یتیم دسترخوان له نشي راوستی که نه نو کور له وله څه لېږه کور له وله لېږه یوه ورځ علي رضی الله تعالی خو په جړا شو جړلې چا ته نه تپوس وکړو چې شیر خدا ولې جاړې په څه باندې په جړا یې وی اووه ورځې وشي ما له مېلمه نه دی راغلې اووه ورځې وشي ما د مېلمه سره ډوډۍ نه ده خوړلې یېرېږم په دې باندې هسې نه چې زه الله تبارک وتعالی د خپل نظر نه ورته وکړم کو زه خو به چېرته الله ورته وکړې د خپل نظر نه نه یم چې اووه ورځې وشي ما د مېلمه رانغې ځکه جاړم په دې خبره باندې نو ځان له چېرته دومره څوک ګورئ ښه
یا ورلا کور ته لګی غریبانانو یتیمانانو باندې سکوي رحم کوي رحم کوي.